نی مورې پیدا وي پښتني لورې ته د پښتني بابا عزت وي د غیرت په شا ستا د هر قدم سره زنځیر د احتیاط خو یا ملالې پیغلې دا په کومو شاړو سر شولې چا درته ویل چې ځان له یار د مینې ونیسه دا خو د پښتو پښتونولۍ قانون کې جرم دی زه چې یار دې ونیوه بیا هم خبره پټه وه یا به وي د ورځې اشارې او یا د شپې دیدن وی به ګنګوسې خو ستا د کور خلک خبر نه وو سترګې په کلي د پښتو کې غړولی شوې مور دې د نکریزو رنګ ویښتو له ورکولی شو پلار دې په پیلای کې شمله جګه ګرځولی شوه رونو دې کاږه واږه ګامونه اغوستلی شو خویندو دې امزولو سره ټوکې وشتې کړلی شوې پیغلې چې یاري کوي نو سمه جواري کوي پیغلی چې یاری کوي نو سمه جواری کوي دا او کې دا وس د خاندان عزت موبایلي ستا په مټیستوب د کور تللی خو قیامت وسم مور دې د سپین سر ویښته په موټو شو کولی دي پلار له دې د مخ ګونجو کې اوښ کوکوتې جوړې کړې رونه دې د کوره بهر تللی نشي په ستر شو خویندې دې هم غلي غلي ګرځي لکه تورې وي تا خو لکه واړه خاندان د خاورو لاندې کو نو راته ووایه چې ستا انجام به څنګه وي دا د پښتنو وطن د چرته پټېدلی شي یا خو به سر اخوري او د خپل یار سره به خاورې شي یا که مو نیټه نه وي پوره او ژوندي پاتې شوئ نو دغه ستا خاوند چې څه موده مخکې د یار و دی چې د ځواني نه جوړ کړي بیا به درته ووایي روکه شمټي دې زه دې هسې در په در کړمه دی چې د ځواني نه جوړ کړي نو بیا به درته ووایي روکه شمټي دې زه دې هسې در په در کړمه خویندې به یې هم درته په بد نظر کاته کوي مور خو به هر وخت پچموزې کوي تا پسې ستا بچي به یاد وي د مټي دې د بچو په نوم کني ماما ستا بچي به یاد وي د مټي دې د بچو په نوم څوک چې درته ګوري وای به دا هغه مټیزه ده دا پیغور به ټول عمر له ستا د غاړې غور شي دا پیغور به ټول عمر له ستا